د کور په کارونو ستاسو شمشل پیری ماتوي چې هغه سکول ته بازمه د پرایمری سکول ته نه زه استاد با کوم اوړو باندې مشکور يم زه سبق پته خم ولې شیل لپه مخ دی راکې یو وای خوري په خیره خوري په خیره علي پنګ زر کې خوري څنګه راکې دا ما ته څنګه نه بور کنه او باسه ولې کینه کنه نه نه زما په ما نه وخت دی خو به خوري دا راغلی نه بیا دا باندې وخت یو پیاله چي اوس کا کینه یو خبره مې درته کوله ما وی زما د ماما د لور کوی دنده خا مبارک شه خدای دې وبخله د تخپل او خي نو ما وی چې مامي مې راتوي چې ځان سره به جینې راولي جینې کې په جینې کې ولته د غو کولو ها نو ما وی تر سره لاړه شما نه خورونه خويندې خا ته پته د پاتې شما ته خو ته د خويند په شان تخکاری وای خور الله دې خوشاله کا خو مې ما بابا جان بغیر اجازه نه پری دی کنه یو د زدان سره سوق بوزم خوخه مم سپیره شانت د امن شمه بوتلی او خاوندم چې بوزم ځان پیراته بدی کاری وته مې راځه چې کویدن ته زنوې ګوتله پیسې راک خدای دا خو استاد جون سره تړلې خبرې دي ته خاوند بو شرمېږي ځان سره بعد هغه خوخه بوتله مشرخه زده خپل ډکه به پخکاری دی په خوخه نو په کار دي چې لشل غی مال راکی ولټه ما نه غوستې ما پس خو ځان له د ماما د کور راضي هدا خو مې زه د سره تلې نشه ما هم بابا جان قیمه کی مړې خیر دی لاړه شکه نه زنه شمته دا ته څه وې ته کینې ته لږ پیاله چې په خو نه نه زه زما خو تلې به وکنه را سره نه نه بدل ما سره د سره تلې نه شمه مړه به مې کیس په ما ما د راتلو ټی مې دیو خاله بس بیا د نزه زمانو نه اشاره نشو دا سره را لې ولې اړې سی نه نه بس د کویدن خلک راغلي دي زما ماته خود دریو بجو ټیم شو دا دی درینی مې شوي خاله صحیح ده خبر شو زما الله پامن نو خو به دې کړو کنه نه نه بس زما نه وخت دی خدای دا لاسینګه خزاده یوازې په دې خوشی لار یوازې رااله دا یوازې رااله ځان سره به خوخ یا خاون څوک راوستیو کنه راځل کا راتي چادو رنگ دم دا ما د ورته یو لټه دې تام کورا کور په چر کړه مخکې چا اړه دې رااله په کو مخکې څنګه چک تر باندې لوګو وای نن سبا د څه خلک دې کسیز ورکی بید لده درکی وزت دیتو کور دام یتیم شو اخرام ورکڑی و ازری نیلا مالداد سساتاو زان لبا پی پتو کی کارو نام کوئی خرگاڑی با دیم دوی چلی خرات مرشو چی داکو تی بوزم دام را تا یتیم شو بلی بلی داکو می بی بی لالا احالا با چی ستڑی اپا چی وی بیبی وګی ما الله وګی دې موږ د پښتنو نه کاتيان ملخان ساشي وی کار روزګار نه کوي او وګی ما ته څوک یو دلته څکه وی بیبی پچې ز ان چوکې ما په دا د پوج م کوم وګی ما شابسي شابسي راز ز من کرم یو وګی شته دې ټول کولې کندې لا جا یا خبر واوره ته پرې دا د پدی کی لته وای راځه بدلو وای خبر دته د شکار دی د کم ځای د چا زوی څنګه چل نه تخما پړم بيچل ولې دی زه دا بل نه لاغلی ما بارن او بارن کو چې راځي هغه خو خبر نه کوي وای خدایا پاکه ملي بيبي او جيم کنه یا نه ته ولې په خبر نه پیږي ما ضرور پرنګ به پترنګ کاری جڑا ځوان ډیر بد ښکاری ځوان نه جاړي زبر باندې ډوډۍ خپل مت راځه اپو دې شکار دې دا ونی تا کنه راځه ځان کی وړي دا راته وایو بچي اچ څوک دې شتاو کنه مور دې پلار دې مون پلال قومي دوانم لشي ویډیو الله دې خو بقي هغه جان دې خدای خسته کی خدا انو گزران څنګه کې پاتې کېږي چې تا کور دې کم ځای دې ویم چې نیم نشتا پسې کله تا ته و موږي مو کله بل ته و موږي ما شابه شابه چې څوک دې نشتا ته یو چې پړ کې به ګوتې و ما د چې خوارا کرې پېتا چې څوک را څه ملاوي کې یتیم یې سری نن نه پس دې چې موایا چې څوک به نشتا ځدی ابې ما کور کې دوه لوندان را تنور دی را دی ته دی می خراش کا حساب م منا ولی ولی بی بی منم نه کنا راجا اوی خر گاډې د لال مد خیر سره دا بور تر ازل می شي وی بس پتا ته ما بل گلی دی او اوم دی بچلو ما راجا راجا جی جی چې ذکر
ودرګا السلام علیکم وعلیکم السلام تکړه خوشاله څنګه اخی علی او خیمه هغه چې خیلو هغه پیسو مزره غلیمه چاته چاته ور نور چاته ما دې را کړی کو قرقوري لې ور کړی قرقوري نه مور کړی قرقوري ستپلار نه زما پلار نه زما ما ما دې ما ما مې دې ما ما مار نو پټ شو که څه سره ویګ مې تا ته ما په غټې باندې ونه چې قرقوري ما ما غل دې مې ور کوه مې ور کوه او تا ول زما د قصه ور کړی وزي ول ور کوم وزي ته غستې شم و چې دې واخل ما نه مخواړه ته ما خبره وره خبره بده ته وړه بدو تا خبره نه اړه منګا اړه ولې دا بدو تا څه وکی تا خبره اور ته وستا سره سر مونږ باسم ولا ګره دا بره مونږ ګوري ولا دې دا باندې دا مخ سر مات کم دا خبره اور ته خبره نه اړه ولا بیا خبره کوا خدا مړ شو خبره ختم شو بس تا پیسې هم ختم شو ما پیسې څنګه ختم شو ولې ما له دې نه کړی دي څه تا سر مونږ باسم دا بل نه مندل وباس ولا ګبره مړ ته ګور قرقر له دې پیسې ور کړی دي او دا قرقر نه غواړه ما نه ما ما له ګره بیا انده پر لاس نه کیچی اے ودرګه پیسې نه راکا زه چې چاره پیسې ورکوم کنه نو بیا ته غشتم چې زه په ځان کې زور وینم زه تی زمانه واله ده زه به درته ووایم ولې ما له دې راکړې چې مې نه کړې پاتم نه منه مخه ولې دې غوړ کړې نه غوړې بیا دا قرضونه خلاصونه نشه ما له دې نه راکړې تا ته کومه چې ولې مو ورکو غل دې غل دې شابه زه ما له قرقره راو ولا شابه شابه زه شابه الله دې د چې کمور شي بیبي وم دې ځات موشم تما ته دا وای بیبی ستانول چوب نشته د کول کیسه او ولې نشته دواله لیدی خود خیره دوانه به پېدی بیبی دې جنې د ګوتې دی ولې تلې دې په چکر او یو میرور دې حل منجور تي سات شوه خدای بڑا دا قبر کو چرته ناس تي خپې ولا زور کوي قبر لا قبر لزول کیو انا غاو چې ال تباغي ته پیل کیږي او خوشاله بیران اوس عجیب خبر ده دی قبر لا بلا څنګه جول کیو خو زیلا چل تا قبر لا بزم جول کوم یا بیبی ته ما ته دوایا بچ دا دو کشان دی نو خو زبم دل تم کنا په قلار کې د مارور چې د خوې نه طریق ته کو ویلې ته نو په تر کونډو بدیو باچی ځان ډکا او غلې اوجا نو زه به چلته زما نو تو چوز ما نه کول او باجی نو لاول تم نه چلا او دا خو می در باندې له خو شو تا ویل زه وګه په نو پا کوېلې زما نه چرته وګه خلق لې تلې کی زما خو در باندې کول به وسو ته خبره ته په استاد بورچ نوم دی عجیبه خبره که زبا تا تو دمون نو ملوم تا خود دماغ خلاب دی ملی تی لیوانی تا گوره شابسی شابسی دسی لیوانی زما کرم دی دمور نوم خلق سڑو تا نالی زخو خزه من ویل چه چلوشو نا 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 زو چاتم دمون نوم نالما پا کلال کی نا وی آلا خزه بلا خبره دا کومه دا یو نسیت دا کومه تام دا شیغاڑی تا چوله ده دمور غو ازار خوابل غرق کو د مرغو آزاد چلالي نه یلا اے پتا باندې زه د چټي خوخه کلم کنه نو ته په خدای یقین وکړه دا وکیل نه دی دا چې سپوس پول خوړ خوړ دی کنه دا بل غول شي دا زه د مرغ مليغه نو مې لانه چې چټي د چټي د چټي خوخه چې زه کلم پتا وکړم کنه ته بل غسل سپینه شي بس په خواني ځوانانو زمري به د بریتو نیول می خټنډا ګان به را چمډول و چې تو پسې ګرځي حال هاي چې تو تا پاتې شو ځوانا د چې کار وکړه اوس پاکه بل رواني قرقرې او دا څنګه چې بخ پیو با ته ډوډې د څه جب کې واچو دار ته جب کې واچو چې چرته وګې شو مو به خوري نو زه بچل ته زما یو ا ډيري تلار چا غدې می خج قبر ته ته جاړه پاتې ما ته چوي انا اوس پر اوره چې انا شابه چې کله وګیا کې دی راځه خیر دی خو دې ډیره کې غرا کمز ما کچ دی زما د کور خو میګان تختی او تا ته راځه چې په خلک یاره نو ما زما کو کولی دم لاش دی زم نشته او د ناش دی زم نشته په دلته په پاتې شم کنه خیر دی کنه ای جمعات کې کنه قاری سیب له بزور کې او هغه بربان خیراتونه مخوري هغه ته بغرځي خو دې ځای نه اوسه او ځا د پښتنو کلی دی د پښتنو کور دی وای به ځلمه چړای کور کې کنه ولې الزم بچه دی چاپ والله کمیز لکیگی اوزا اوزا اوزر کیگی از ما دا خوانه دا چال زدو نکیگی او چی بیا لگا خوانی زدی وینو نو بیا منده وی پاک بیبی آلا لکی را نویستو آئی والله کمیز لکیگی جایل کنو دلتا بیم کنه
ایتا جب جولم کوما انت سکارت زبدر سلاڑا شما بدرچا کی بد داخل کما چطور ٹکے بمزدا کی او نن سبا چی زمان دکار خلقی دکارو نو تعلیمونا پی کئی ڈاکٹران انجینیران تی جوڑے چپ کم پا کور کی بیکاری ویزا قاری سبے کینو ما رازا تابم زکینو مجھے رازا خوالا کی بوزا با پوار دی یو سلو باتا پا کور رالی وی دکور میرمن شو بس تیو جا آلا ناس کے بسو خدا یا نو کور کارونا نو دی کنا نو ندی چیزا تسویا نا دادا سلام علیکم دادا سنگ دیتا سے ضرورت ہو رہا کی نا پچھے اللہ میرا تا سغرات کی نا دادا دادا سنگ اخی میچے مور میں پاچھی ودا کنا اپا سلویختے اپا گیٹو دی ننن دائی سلو پیندو کالا پس دادے تا مکارا دی پس جانو کمزور ہے منو آنو کمزور ہے نو دونا خور آزا زما دی تور سر خور اکتا پوس کوا کنا خود آگا سلے دی شو اخو ته میرا د سغل آتشی دا بوم دلته کی دما پلار می نه دی د پلار غو می تا ته خو پته لگی چې د مور می مسره زندگی در په در وا او اوس وسره اخره کی زما زندگی در په در ده ودی بس چرګان جو سپیدو چنګی او چې کمه پیسې را لاسو کو ته پوس ما پوس کی راشی کنه اتیره پر ما ملکانان د خدای خوشاله ساتي 3000 روپے راکنی دا واره بچی په دیدان ته سوا چوا اخواشه کنه نو اغیر آنه نن یاوری ویچرک پی جنگو ما سشو فتنه لیگه باورتی دینو تیر آوز پی اخپی ماتی کنم آگو دابی پی ماتولی مخی بیمی ماتی کری بی میچه مور میو پاچی ویا لگ بر آغری و دیزانه بدو چه تکلو ما یتیم خانه کی بده بریخم خود سر بده نبری خودو ما بیبی آگو دیو بیبی آ بیبی غریبا خود الله خوشحال ساتی اخو می تفوس لزی رازی کچی شکا تو رویسه دا مالتی ایز دا مرازم خواه زر آجاز بیا ای یا پیاده چی آگه پخو تا بایه پخو ما اگه استلی دیکن نا اگه پتره ام لامداد اگه من مرد لگه کی خود کنه چه اگه لگو چی تاره دا بیا چه پخو ما گی استلی دی آب کنه گی استلی دیکن میراد سر خشا خوشتا کنه خشا کشتا خوب ام لون دی مالف ماله استلی مالدو شرای لما سملا چی زور داره اوکا من سملا نه خود لالا خو پا زورو نستلو شما دادا دا دیخ پونه ایسی شی جول شوه دی بسو وقتی جیانو بس نو تام اوما روانو سامی دا چرگانو خپیتی جولی شوه دی دی حالکو ما حالکو دادی نخو ما دا پلال آقا چر خپیتی مضبوطی دی بابرا بابرا دیچ حالکو ما ماو دا سید داری افسین نتان داری اللہ خدا یا نا حوا با نوری بس وقتی تیر شم خود لختی نم نشم دان داری آنا لختی نبا تس دانگو اینو بس دو مر ریشنو طرف کمی پوری مرمر خمی دونه نده ولی دادا ستا سونه عمر دی ما تا سپه دلش بیا در شلو خوباییم نه دادا تا تیر واتی در سوال نسو خوبایی اوستی شوندش نشوا آبا چی در سوال نسو باییم تا چو تا پتا تا ما تا پتا نشوا نیکه دادا در شپیتو کال عمر که خمی مور و پاشوا تا با 120 سال والی یا اما دات زکه جمدی جاری کنه چې تا د مشرانو خدمت کړې دي زکه د الله دون عمر در کړې دي بالکل میکنه زه تعال ورزم لکه چې په خو منو ا کوته ته څنګه شری کنه نو زه دې ساتل شم د چزو نه دادا نو زه چې تاسو لاره شم کنه نو دلته به زه د پلا خدمت په مسوک کې تماته دوايا ولی لا به شو کنه نو نه کنه مشران وی چې د مور او پلا خدمت یې کنه نو تل په دنیا به خسته ښکاری نو مور خو می نشته نو د پلا خو می پاتې د خدمت خو چوکم کنه دا دی ما کوتورې کو سپورې ځان به خو راځه نه ارسما ته قبول دي دلته کمه زه غواړم پراټه ارسو خورم خو دلته هم دا تور سپورې خورم هلته به هم خورم خو دلته می قبول دي د پلا د خدمت می سوک نشته و نه دي راځه نه کنه نشه مطلب دی نه خبر ته کې زړه چې په خو می کړی خو دا پوخم خدا اینو مهم ده خدا مسلمانه داره تو ایمان استام قسم لده نمالا وی وشتام قسم لده تمام قسم نه نملا نو زه خو جاړم په دې وته چې زما ښځه مړه ده نو ته خدای مسلمان چې ستا ښځه نه ده مړه نو ته صرف ما ته ده ووایه ولې مور دې مړه ده د خدای تا نه کنه په ښځه څه کې زما مور نه ده مړه مور چې دې مړه شي کنه بس هلڅه ختمه او ښځه که دې مړه شي بله به وکړي بله به وکړي بله به وکړي
مالا خزي دا دنیا وګوره چې مول دا لنجي کنه نو بیا په دنیا کې چم نشتا خزي لرکا مالا ستا دماغ خراب دي راشه خو تو دیگی دا خوده مسلمان تا خو ما تا داسی نسیت شروع کو زمین خو پا خزی پسی جبه شوا سو خزا نراکی یو خزا میوا او چه ادا نظر اکرا پا جنج که مگارو جنگو خزا میمرا شخص دیلی اگوال اکوالانگو بلا خجاو نگی گواری کی دیشی چی تا مل شیا مرگریا جوندم سپیرو سر دی یو خبرات اک اوما دا خوده مسلمان ار سال زد اخپل سر صدقه ور کن او صدقی سر اوما دیری گوارزان پیگر صدقی نا مرگم رستو کی گی خواه او کنه خدا را تو رو آیا چستر گوله دی لکه جوری کلی دی زمین پا دیکور پا دیمخه کسی میناستی داشت بری پلی خلی او گزال بلو موام داشتاز کلی زمنا دا خود بی بی کلی راش خود تو دیگی لاول تشیناوی دا زما کردی دا نوز بل بلا را پیدا شوی دا زما کردی ازانمو خود سا دا نوکاگم دا زما دا خور کردی کنه بلی بلی ویشتا دا بی بی لولی ملی قسم بخده بلکل پستل کو که بی بی تا تلی دا خوده مسلمان خوده میلی دا غیر سوری نموساتی دونه منافق خزارا چی دا طویلی نشم ستا و سر وقت ندی تیر شوی ملی دا خلی دی شم خوزوا قسم بخده دا بی بی پشانتی خزا زگولی پا دی طول کلی که نمالیم دونه خو خزا دا کنا پا ایمان داله چی زمای دیر خیالو ساتا خواه خده نه چی کورتای دن نبوزم وی ولی نه رازم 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 دلی دی کبر لبیخ تیو زیوز دی بوده تا لاسا جتو چی دامت لکبر تا سو کی ایدا خو می ماما دی بخیر آلی بچی سنگی جوڑی شیر دی سنگی ماما خیر دی طبیعت تیخ دی سنگی مامی سنگا دی خیر تا خیر جوڑی آو خیم نور وارا زاگ خدی خیر دی ٹک ٹاک تا خیر جوڑی آو جوڑی سشو بی بی دی آغی تلی دی کبر تا خبر تا کورا کورا آغم تلی دل تا سورت یاسین ختم والا کئی خا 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 ذکار دی چا خلال لیا نمی نالی ما صحیح نا اس گزارا کوا دا دی کور دی دا قراخورم خیال ساتا دا بیبیم خیال ساتا بس تا اگوی خوپڑا بانی طور که قراخور دی که بیبی دا سوری شو خیال دیرین او تا خم دا سیخه کارو ندی کلی زا خو خپل طرف ندیر کلی صحیح دا اخو مال پتا را خو یو پا یو سر دی یو زیوی لارم کنا ندی مور رازی ندی پلار رازی دا خاون سم دی گزارا کوا دا بی بی سم گزارا کوا دا خوراخور سرم گزارا کوا اولی نوست خو می دا کور دی دا دی کور دی دا دی ستام پتا لگی خواه زدی مشر ما نا دا نوی ما خوله دی دا سی دا کن خراپا دا دا میره تویل چی گوره تا خود سیاسی بس خود پاک دینا منگم بیا مکو اگه چا پسی اگه خو کول الک تی سبب او تا بل چا سوی دی اگه ملی کانٹول که ساتا خواه سی آوز بده کره یویش پیل رازم پویشم دی پیر دوش پول سراله مچی رازه رازه غست اخپل کرده خدا را تیم چه خیال ساته را دی خلکو خپه نشی ماما کو آغا زم اخپل کور تا گرنه جو کنه چی دست اخپل کرده تا با ما توز داسی نوی تا ار پیر رازی ام ما او را تیلار شی انسان را شی زم آغی خواخی سرم لگ ملاوی گه کنه نو آغا خو مش را ده کنه آغا مش استا ده مور پزیر ده آغی بڑیر خیال ساتی که آغا ده مانی گزارم که اونسه بوتا بینه که کورا کرده که خواهن دیده شیطان تش وڑو سره نه شیطان مشران سرم دی خیر هغه مشره دا مور پځی لیدا دا مور پځی څنګه چې زما عزت کې داسې دا غیم عزت کوا اغي مشره داسې دا دوه کسان چې په جنگ کې کی کنه توبه بو باسی یاره بده شکار دی تا ته امزر کی غم پیرا لیلې ډیر گزارا سره کوا ها ها چې دل راوړ نه چې را لمر راوړ نه کی نه کنه چې دل راوړ نه شه دا دریمونه کیږي امر چې کیرینګ وکړه دا غا خاله ورځما او ان شاء الله بیا براشم کو بی بی را لوت لوي شو کو بی بی را ل او قره قره ل او ته ما ما راغلی خو ها دې مسرالو ما پو یولولا